क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ से दादे कायद दे अवागा चेसंगा खोखा कड़े दा आगा माँ ख्याल दे ख पोई सड़े दे आओ ख सियासतदान दे अवागत बदा फैसला बेहतर ली दिले शी नोदा फैसला दा मुस्लिम लीग नुंदा मुंग इतिहादियान यू और मुंग बरमला और सराउलाड़ यू और बागेर द सेगना डट के वोट उमर को और मरस्ते उनको زمنګ د ملک یو غټه علمیه ده چې سیاست هم د وراثت پنخه ده جمهوریت چې منکم یو توای نو جمهوریت هم چې د ډیموکراسي هغه هم د دې قائل نه ده چې موروثي وراثت لکه زه ډیر په افسوس سره چې ملک دې د موروثي وراثت پنخه ده د هر جمهوریت پارٹی خپل یو تھنک ټینک وی دا غی خپل مشران وی دا غی خپل پارلیمنٹریانز وی دا پارلیمنٹ د ملګرو د مشورې او د کم چې سینیئر ملګری دا وګ د مشورې نه پس دا فیصله شوی دا او امید لرم چې دا بهتر فیصله وي کم چې تاسو د خاکانه باسي خبره د ټینور خبره کوي 45 ورځې دومره غټه خبره نه چې 45 درې سلور 15 ورځې بغیر د حکومت د دومره نیوکلیئر پاور حکومت چلیږي 45 ورځې کې انټرم ګورنمنت راشي دومره غټه خبره نه Thank you.